نن د دسمبر په 22مه نیټه په پیښور پوهنتون کې په ګڼ شمېر کې زده کوونکو په افغانستان کې د واکمنو طالبانو لخوا د جنکو په تعلیم د بندیز پر ضد احتجاجي لاریون وستلې. زده کوونکو په لاسونو کې قطبی نیولې وې، په کوم د طالبانو د دغه ګام پر ضد شعارونه لیکل شوي وو. یا دې چې دا شی نه دی پکار دا هر څه کنه همدا سړی سبا بس نه شي کولی، سبا یې ته تعلیم نه شي حاصل کېدی. ای دا چې کوم دا غټ غټ ډیولپمنټ پوره په دې دنیا کې کېږي دا پاسیبل نه دی. او بل خبره دا ده چې د دنیا نیم نه غټ میجورټی چې دا غ فیمیلز دي، چې فیمیلز څه نه کوي کنه، نو پوره یو غټ پارټ چې کوم دی سوسایټي کې موږ لیک کو لګیا یو دی وخت، نو ای دا لاس ډیر زیات نقصان افغانستان ته دی. په افغانستان کې د واکمنو طالبانو د لوړو زده کړو وزارت په 6 دسمبر ټولو سرکاري او خصوصي پوهنتونونو ته امر کړی چې تر راتلونکي امر پورې به د جنکو تعلیم معطل وي. په احتجاج کې د افغانستان سره تړاو لرونکي زده کوونکي هم شامل وو او ویلي د افغانستان نیمایي آبادی په ښځو اډانه ده او دغه غوسه نیمه آبادی د تعلیم نه محرومه ساتلو نه اسلام اجازه ورکوي او نه بشریت. تعلیم اونکه دا زموږ ټولنه فلج شوه. مونږ غواړو چې نجونې مونږ سره اوږه په اوږه د افغانستان د پاره کار وکړه، د افغانستان داخلي خارجي سیاست کې برخه واخلي، د افغانستان د ترقۍ د پاره کار وکړه، او دوی په هر حال کې د دوی د پاره مونږ تعلیم غواړو، ځکه چې دا تعلیمي حق اسلام ورکړی دی، خدای ورته ورکړی دی، دا انساني حق دی د دوی، دا بیا ولې د دوی څخه اخیستل کیږي؟ تر دې وړاندې طالبانو د جنکو د منځنۍ درجې په تعلیم بندیز لګولې، خو په پوهنتونونو کې د خاصو محدودیتونو لاندې جنکو ته اجازه ورکړې وه چې تعلیم ترلاسه کړي. په احتجاج راوتلي زده کوونکو ویل افغانستان د پاکستان ګاونډي هیواد دی، که هلته په جنکو د تعلیم دروازې بندې وي نو له دې ګام به نیغ په نیغه اثر د پښتونخوا په تعلیمي ادارو هم پریوزي. باید ټول ګاونډي هیوادونه دي په طالبانو فشار واچوي. وګورئ نو دلته په پاکستان کې هم همدا دغه شانتې، کو په افغانستان کې دغه شانتې پالیسۍ راځي، نو په پاکستان کې په خاص کر په پښتونخوا کې هم په دغه باندې اثر رسوخ وي. آیا مذهبي جنونیت دې سر راخوریږي په تعلیمي ادارو کې؟ یو وحشت راخوریږي، یو دهشت راخوریږي. مونږه غواړو چې په افغانستان کې دا جنو تعلیم چې کم دی دا کولو کړی شي، په دا کم قطغن پہ لګېدلې دا تلر کړی شي. په افغانستان کې واکمنو طالبانو چې د جنکو د پاره پوهنتونونه وتړل، د دغه پریکړې وروسته طالبان په نړیواله کچه د سختو نیوکو لاندې دي. اسلامي هیوادونو ترې هم د دغه پریکړې بیرته اغستو غوښتنه کړې ده. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پیښور.